ګرانو کتونکو سلامونه کوم. علف خان شیرپوی یم، کیمرامین را سره یاسر خان دی. 400 په فاروق اعظم چوک کې حاضر یم. کوم چوک چې زموږ د 400 رونق دی. رونق د څه دی؟ د جلسو، جلوسونو، احتجاجونو. نو چې کله زموږ چوک بدرنګي نو موږ ټول بدرنګ یو. یو خو موږ ګرانۍ په مخه کړو، لا قانونیت را په مخه کړو، بدامنۍ را په مخه کړو، ناانصافۍ را په مخه کړو، د انتظامي بې حسۍ را په مخه کړو. خو ګرانو کتونکو دا وګورئ، په دې لار چې څوک دي دا ګاډي دغه شي، جامې پلیتې شي. دلته کې نالۍ نشته، دلته کې د نکاسۍ د ویستو بندوبست نشته. څوک و چې دوکانداران خپل دوکانونه وینځي هغه اوبه راځي، خو ډېر خلک راته وایي چې دا نالۍ بند دی. نو نالۍ نه چې کوم دي اوبه دې ځای ته راځي. موږ سره دلته کې یو سوشل ورکر او تکړه ملګری امداد علي شاه موجود دی. هغه سره به خبرې اترې کوم. امداد علي شاه، د دې اوبو نقصان ته په کوم نظر ګورئ؟ بنیادي خبره دا ده چې دا 400 مین سیټي ده، دا ضلع ده او تاسو د دې ضلع دې چوک ته وګورئ. نو یوازې دا چوک نه، هغه اړخ ته وګورئ، دا ټول چوک چې کوم دی ځای په ځای باندې مات دی. که چېرته معمولي اوبه توی شي یا بل مطلب باران وشي یا دغلته ویڼۍ بندې شي نو د اوبه راشي نو دا دلته په هفتو په دې چوک کې ولاړي. نو چې د دې په دې باندې دا ښه تیز ټریفک دی او یو ګاډی پرې راشي نو بلا خلکو ته تکلیف وي. نو دلته چې کوم انتظامیه ده هغه بې حسه انتظامیه ده، بلکې د دې ادارې دي، د دې ادارې دي چې هغه به سړک چې کوم دی ګوري چې په کوم ځای کې مطلب هغه ماتي هغه به فوري ټیک کوي. خو دلته د ادارو کارکردګي به هیڅ زیرو ده. هغه چې کومه اداره ده چې د مین سیټي ده هلته تاسو چې کوم دی نو بیا د کلو الو ګورئ، تاسو چې کوم دی بیا د نورو ځایونو الو ګورئ. نو ټولې دا مسلې دي، پاملرنه یو کار ته نه کېږي. دلته کې چې کم خلک اوټ چاله ورکوي هغه خلک چې کوم دی بې حسۍ، هغه ایم پی ای مینې بې حسۍ چې هغه د الیکشن په وخت کې صرف د اوټ واخلي او د هغې نه بعد چې کوم دی بیا کور نه بار روځي نه. چې دلته د عوامو مسلې څه دي، که چېرې صحیح سړی منتخب شو، عوامي سړی منتخب شو نو بیا دا علاقه دا ضلع یو ښکلې ضلع جوړېدی شي. ډېره زیاته مننه. موږ سره تکړه صحافي محمود جان عمرزی خو موجود دی. محمود جان عمرزی بل ځای نه ولاړ، 400 چوک کې ولاړ. 400 چوک کې ولاړ او که تاسو د تېر حکومت کې لیدي نو د پاکستان تحریک انصاف په زموږ دغلته سلطان خان یو اعلان کړی چې دلته به بره لایور راځي په فیسبوک باندې دا اعلانونه کېدل. هغه پیسې چېرته لاړې؟ زموږ د 400 د چوک ترقي چې کومه ده نو هغه دا ده چې په دې چوک باندې په لکونو په کروڑونو روپۍ ولګي، څه ډیزاین یې ولا بدل کړي. دا ورکوټ کندره زما په خیال د دوه ویلج چیرمنانو د فنډ خبره ده، خو هغې غریبانانو ته فنډ نشته. زموږ دلته ډیپټي کمشنر په خوا کې ناست دی، اسسټنټ کمشنر په ټول په دې باندې دي، زموږ وزیران مشیران زموږ دغه سیاسي مشران هم په دې باندې دي. که زموږ د 400 فاروق اعظم چوک هغه دومره خراب دی نو بهر ځای نه راغلي خلکو ته به څه پیغام د 400 وردي او د ټولو نه غټ شرم چې کوم دی هغه هم د دغه سیاسي خلکو دی یا د دغه ډسټرکټ انتظامیې دی. ورکوټ یې غوندې دی که یو لاس ګاډۍ دغې ولې راوړل هم بندېږي. خلک منزله دغه خوا کې جومات دی، خلک منزله روان دي، دلته ګاډۍ راشي هغه ورته دار وکړي، بس د پانځه په ځای باندې ځي چېرته بیا خپلې پنسۍ ځي. عجیبه ملک یې اوس عجیبه ملک کې زمونږ ژوند دی. د 2 منټو کارو هغه هم موږ په سوالونو په منتونو په زارو باندې کوي. یعنې تاسو ګورئ په دې باندې به یو ضلعي افسر داسې نه چې هغه په دې ځای نه راغلی او هغه به دا ځای لیدي نه، هر یو لیدي دی، هر یو په ځان خاموشه کړی دی ځکه چې د هغوی پنسۍ نه خرابېږي، هغوی په دې باندې نه خرابېږي. په دې باندې که خرابېږي یو غریب داسې کس خرابېږي. ډېره یو مېلمه راغی، فرض که یو مېلمه راغلی دی او هغه دلته ولاړ دی یا په دې ځای تېرېږي او دغه سودا کوي لکه اوس چې دا کېرې ډبه تېره شوه هغه ورته دار یو کړي. اوس هغه د مردان دی، د نوخار دی، د بل ځای دی، هغه پرتوګ غریب خراب شو. د دې ځای څوک دی خو دا کور ته به لاړ شي خپل دغه کپړې به بدلې کړي. دا به څوک بدلوي؟ نشته. چا ته وې قسم دی چې د چا په لاس کې کار دی همدا کندې کپرې هغه دی پورې چوکه پورې روانې دي. بالکل او باقاعده باندې دغه اوبه چې کم دی باندې دغه اوبه تېرې شوي دي عقل ته کندې برابر شوي دي او کندې جوړې شوي دي. تپوس والا څوک نشته په دې ځای کې. څه ووایم چې موږ په کوم ښار ناپرسان کې اوسو، بس یو ښار ناپرسان دی او په دغه ښار ناپرسان کې زموږ ډیپټي کمشنر هم ناست دی او ورسره اسسټنټ کمشنران هم ناست دي او زموږ وزیران هم ناست دي، زموږ سیاسي لیډرشپ هم ناست دي. یعنې زموږ سیاسي لیډرشپ چې جلسې کوي هم په دې ځای کې کوي، هغه که د هرې پارټۍ دی هم په دې ځای کې کوي، هغه ته پته نه لګي د دې څیزو. که راشي به صرف زنده‌باد او مرده‌باد. په کار دا ده چې د دې
لږ دی سبا به ډیر شي بله ورځ به بیا ډیر شي او بله ورځ به کندې کپري چوک چې کندې کپري د چارسدې یو بد مخ به خلکو ته وړاندې کېږي او ټول چارسدوال به پرې بدې ښکاري. ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو. زه دا تاسو ته لږ ښیم ګورئ دا باقاعده چې کومه ده راشه دا د دې ځای نه واله دا غړخ نشه ورته غړخ نشه ورته لږ دې خوا شروره ورګه دا وګورئ جي دا کنده چې کومه ده دې باقاعده ځان له لاره جوړه کړې ده. لاره دې ته وګورئ چې لاره جوړه کړې ده دا وګوره ښه دا اوبه چې کوم دی نو دا د چرته نه دا لږې نه راځي دا ښه ډېرې اوبه راځي دا چوک دی دې ته وګوره. هغه ځای کې بله کنده دی هغه ځای کې بله غټه کنده د هغې دونه خلکو ته دونه پریشاني جوړه کړې ده هغه کنده ټرفک والا ته وګورئ هغه ځای کې یو ډېره غټه کنده دی ته وګوره ښه دا چوک دی چوک نو چې د چوک دا حال دی نو چا نه ګیله کې ګیله دغه ختمه شوې ده او چې بیا خواته ځي نو ډېر بد حال دی. زه هغه کاڼېدار سره لږ اواز کوم لږ راشه دلته په دې کې د کوم بیډ افسر دی نو خان صاحب تکړه کس دی په دې چوک کې ولاړي نظر یې وي نو زه به یم چې یاره ده ته به پکې ډېر معلومات وي چې اصل کې ذموارۍ څه دي او څه دغه دي نو هغې سره به لږ شانتې دغه مې لو کړو. السلام علیکم څنګه هلې جي ښه ورور مې یو خو دلته دا کنده ده هغه ځای کې بله کنده ده تاسو خو به وینئ خلکو ته څه تکلیف شته چې جامې پلیتي بس ښه خو دا ده چې لبنان به یې جوړه شي نو بهتره به او سهولت به هم کړي او ګاګان ترک به هم ختم شي او نو هسې داسې څوک دي لیدلي چې نوې جامې وي او ګاډی پرې راشي او بس دا لبنان به خو دا ده چې خبر اوبه پکې ولاړې دي او ځکه چې روډ دی او خامخا ګاډي ماډي ځي راځي نو داسې نالۍ بد ده او که نه دا دوکانداران د اوبه د بار راځي یاره د دې دا نالۍ مالۍ چې دا نالۍ د دې دا نالۍ هم د دې دغه لاندې ګیره ده د دې پرشونو مرشونو لاندې ګیره ده نو خامخا پلاستیک هم نن سبا خو 4 سړی ګن نه وړي نو دې ته ورغورځوي نو بالکل دا څونه وجه کېدای شي دا د نالۍ نه وړي واپس دې طرف ته راځي. ډېره مننه ګرانو کتونکو دا دې ځای کې د چوک کې چې کومې نالۍ دي د مارکیټونو کې هغه بندې شوي دي د هغې نه اوبه چې کوم دی نو بره راځي هغه بیا په دې سړک باندې بیږي او د خلکو دغه جامې پلیتېږي دا مین چوک دی ښه نو زموږ نوره ضلع نوره چارسده د هغې به څه حال وي چې د دې ځای دا حال دی ته به نه وی خو دا سرکاري افسران تنخواګانې اخلي دا CNW دا نو دغه سره متعلقه نورې محکمې چې کومې دي دا د هغوی کارکردګۍ په مخ څپېړه ده او د محکمه ټیمې خو